السلام علیکم پښتنو ستړي مشي تاسو اکاونټونه جوړ کړي د مونټایزیشن د پاره خو ویوز زیرو راځي د زیرو ویوز مسله ده او یا اکاونټونه تاسو ټیک جوړ کړي دي او که غلطم جوړ کړي دي زه په دې ویډیو کې ټوله طریقه ښایم چې کله تاسو اکاونټ جوړ کړئ کم سټیپونه او سیټینګونه باید په کار دي چې په هغې کې وشي د یو اس ای یا د یو کې یا د جرمني ویریفاید اکاونټ به څنګه جوړوي دا ویډیو که لږه معمولي شان اوږده شي نو اوږده دې شي ویې ګوره ځکه چې ته به په هغه ترتیب او په هغه سیټینګ باندې پوه شي وخت پې ډېر په فضول خبرو نه ضایع کوم یو آرډر موږ سره راغلی و اکاونټ جوړولو دپاره نو هغه آرډر جوړوم او تاسو ته دا ویډیو هم جوړوم چې تاسو یې هم زده کړئ چې کله اکاونټ جوړ کړئ نو باید کم سټیپونه دي چې هغه هم پکې وکړئ کله چې موږ د یو اس ای اکاونټ جوړوو دا د یو اس ای د اکاونټ آرډر دی نو باید چې موږ خپل موبایل د یو اس ای سیټ اپ ته اړولو پروکسي پکې کړی وي نو چې کلم کړی وي د هغې نه بعد په هغه پروکسي کې مونږ جیمیل جوړ کړو او چې جیمیل جوړ کړو نو بیا ټیک ټاک انسټال کړو د هغې نه بعد ټیک ټاک کولاو کړو نو دوه آپشنې موږ له راشي یو ساین اپ دی هغه دې ته وایي چې کله ته نوې آی ډي جوړوې بل لاګین دی لاندې آپشن چې کله تا سره آی ډي الریډي وي او لاګین کوي نو هغه بیا په لاګین کې کوي نو ساین اپ باندې مونږ کلیک وکړو اوس دوه طریقې دي یو فون نمبر دی یا ایمیل دی هغې باندې کلیک کولی شي خو کنټینیو ویت ګوګل باندې جوړوئ دا زما پرسنل ریکمنډیشن دی زه په دې باندې کلیک کوم او په دې باندې چې کله کلیک وکړم نو هغه جیمیل به زه دلته سلیکټ کوم کم جیمیل چې ما د یونایټډ سټیټ جوړ کړی دی او په هغه باندې زه غواړم چې اکاونټ جوړ کړم نو دا جیمیل ما سلیکټ کړلو او دا مخکې پروسیډ شي نو زما نه ډیټ اف برت وغواړي ډیټ اف برت په کار دی چې د خپل سینایسي یا د بل د سینایسي والا اوریجنل ورکوي چې هغه ډاکومنټس تاسو سره بیا وي نو زما سره چې کم کس دی د هغه ډیټ اف برت زه پوټ کوم او بیا د هغې نه بعد تاسو ته مخکې دا پروسیډ کومه طریقه درته ټوله ښایم د دې د وجې نه چې زه غواړم چې تاسو په خپله باندې صحیح اکاونټ جوړول زده کړئ نو دا چې کله ما ورکړو هغې نه بعد مخکې پروسیډ کوم نو نیک نمبر وغیره څه شی به وغواړي خو هغه تاسو سکیپ کولی هم شئ ځکه چې نمبر زه بیا به سکیپ آپشن دی په دې باندې ما کلیک وکړو نو هلته یې بیا هغه کس په خپله ورکولی شي تاسو هم د خپلې خوښې نه هغه ورکولی شئ ښه دا اکاونټ اوس جوړ شو اوس هم پوهیږم چې دې کې دا اکاونټ موږ جوړ کړو نو اوس دا خو پوره نه دی جوړ دې کې اوس کار کول دي څنګه کار کول دي پوهیوم دي را به شي خپل پروفایل ده پروفایل ته چې کله راشئ نو په دې کې به د ټولو نه اولنی چې کوم سیس چې کوئ هغه دا دی چې په 3 لاینز باندې به کلیک وکړئ سیټینګ ته به راشئ او اکاونټ ته به راشئ اکاونټ انفارمیشن ته به راشئ او دا ایمیل به چک کړئ چې آیا دا ایمیل ویریفای شوی دی که نه دی شوی دلته وګوره که نه وي شوی نو دلته به یو سور ټاکي وي هغه ټاکي نشته دا ایمیل ویریفای شوی دی د دې نه بعد به کم سټیپ کوئ بیا به راشئ پاسورډ باندې به کلیک وکړئ او یو نوې پاسورډ به ورکئ لکه څنګه زه دلته فار ایگزامپل پاسورډ ورکوم دغه شان پاسورډ به ورکئ چې کم ستاسو خپل پاسورډ وي د ټیک ټاک دا ستا د ټیک ټاک پاسورډ شو دا هغې نه بعد به بیا داسې کار وکړئ پاسورډ ضروري دی ښه دا کله کله ټیک ټاک ته مونږ دا اکاونټ داسې ښکاره شي چې مونږ پکې دا کارونه ونه کړو لکه بوټ جوړ شوي وي یا سپامینګ وي ټیک شوه د هغې نه بعد دویم کار به دا وکړئ چې پرایویسي ته به راشئ پرایویسي ته به راشئ او د هغې نه بعد دا دریم آپشن نه دی سجیسټ یور اکاونټ ټو ادرز په دې باندې به کلیک وکړئ که د موبایل کې ستاسو د پاکستان فیسبوک دی یا پاکستاني سیمونه نمبرې وغیره دی پکې نو دا دواړه څیزونه به آف کړئ او که په دې موبایل کې تاسو امریکن فیسبوک جوړ کړی دی او امریکن آی ډي هم جوړه کړې ده او تاسو سره کنټیک وغیره نشته نو کنټیک بند کا ټیک شو او فیسبوک والا فرینډز دی وي هغوی له د امریکا کې سجیشن ورځي هغه څه فرق نه کوي ټیک شوه هغې نه بعد به لاندې راشئ یو سیټینګ به دا وکړئ چې فالوینګ لیست په اونلی می کوي د دې نه ټیک ټاک ته پته لګي چې دا بوټ نه دی دا په سپامینګ کې نه راولي دا یو هیومن باډي دا انسان دی او دا زموږ سره دا آی ډي جوړوي دا به اونلی می ته کوي دا چې کله وشو د هغې نه بعد لایټ ویډیو اونلی می دي او ډاونلوډز وغیره آپشن دي بس په هغې کې ډېرو ګوتو والو ته ضرورت نشته دی دا چې کله وشو د هغې نه بعد به دریم کار څه کوئ دریم کار به دا وکړئ چې 2 سټیپ ته به راشئ 2 سټیپ د ټولو نه امپورټنټ دی ښه په 2 سټیپ باندې به کلیک وکړئ او دلته به تاسو دا آپشن ورکړئ چې مونږ 2 سټیپ آن کول غواړو په پاسورډ باندې نمبر درنه امریکې والا غواړو خو بره سکیپ آپشن در سره شته سکیپ ووهه او دا چې کم ستا ډیوایس کې دا په
سجیسټډ یا په ټرسټډ ډیوایسز کې ایډ کا او د هغې نه بعد ستا 2 سټپ ویریفیکیشن په پاسورډ او په ایمیل باندې څه شو اکټیویټ شو. نو ټیک ټاک سافټویر ته پته ولګېده چې دا اکاونټ موږ سره یو هیومن باډي یو انساني جوړی روبوټک سیستم نه دی یا کمپیوټرایز سیستم نه دی. کله چې دا وشو د هغې نه بعد به بیا راشي اکټیویټي سنټر ته، بلکې دې ته به د ټولو نه اول راځي. دا زمانه اوله کې هیر شو، خو دې ته چې کله راشي اکاونټ به چک کوي چې دا اکاونټ زموږ په کوم ځای کې جوړ شوی دی. هسې نه وي چې اکاونټ مونږه کریټ ریوارډ پروګرام پکې وي خو غلط هم نه وي جوړ کړی. دې کې وګوره کریټ اکاونټ کریټ دا لاندې آپشن په دې پلان کې موبایل کې جوړ شو په یونایټډ سټیټ کې په نیویارک کې. ولې چې دا موبایل ما په یونایټډ سټیټ ته اړولی دی او نیویارک سیټي کې زما دا موبایل اوسېږي. نو دا هم کلیر شوه. چې کله دا سیزونه کلیر شول نو د هغې نه بعد به راشي پروفایل ته. پروفایل کې به په ایډیټ باندې کلیک وکړي، نور سیزونه که چینج کې که نه چینج کې، خو یوزر نیم به چینج کې. نیم مه چینج کوه، نیم ته ضرورت نشته، سبا یې چینج که، هم ټیک دی ضروري دی خو سبا یې چینج که. یوزر نیم به چینج کې او پروفایل تصویر به بالکل ولګوي. پروفایل تصویر ضروري دی. چې کله دې دا سیزونه وکړل په بایو کې به یو څه لیکل وکړي. بایو کې لیکل هم ضروري دي او د هغې نه بعد ستا که د یوټیوب چینل وي یا فیسبوک لینکس وي هغه انسټاګرام په دې کې هم ایډ کولی شي. هغه دې چې کله ایډ کړل د هغې نه بعد اخرني سټیپ په دا وکړي چې را به شي خپل ټیک ټاک سټوډیو ته او په ټیک ټاک سټوډیو کې به وګورئ د مونټایزیشن آپشن. کله چې د مونټایزیشن آپشن را کولاو کې نو دلته به ستا سره د مونټایزیشن پروګرامونه وي. په دې کې به کریټر ریوارډ پروګرام، مارکیټ پلیس، ټیک ټاک شاپ فار سیلر، گیمنګ انسنټیو پروګرام، لایو انسنټیو پروګرام، ورک وذ آرټیست، دا ټول به پکې وي. او چې فالوور د 500 نه سیوا شي نو ټیک ټاک شاپ فار کریټر به هم پکې راشي. دا د ټیک ټاک اکاونټ جوړولو، مونټایزیبل اکاونټ جوړولو پوره طریقه وه چې تاسو ته ما په دې ویډیو کې وښودله. غواړم چې دا تاسو سره کوم اکاونټونه دا ټول ډیلیټ کړئ. نوي اکاونټونه که جوړوئ په دې طریقه جوړ کړئ او بیا په هغې باندې کار شروع کړئ لکه کومې طریقې سره زه ښایم. ویډیو د ټولو ملګرو سره شیر کړئ، لایک کول، فالو کول مه هېروئ. د ځان خیال ساتئ. د الله په امان.